بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السؤالات والجوابات دا مبارك نشستنا دا الله سبحانه وتعالى بتوفيق سر روانه او دا باغ سلسلة كي چوران من نمبر نشست سلور نوي بدي مبارك نشست كي اولنه سوال يورور کرده چې کم سړی په خپل بچی باندې قرآن یاد کی نو یې د مور پلار ته به د قیامت په ورځ تاج په سرولی کیږي، الله د طرف نه به د مور پلار ته تاج میلاویږي. نو آیا دې کې د ده نیکه هم شامل دی او که نه؟ یعنی نیکه ته هم دا تاج الله ورکی او که نه؟ دا تاج هغوی ته هم اغوستولی کیږي، هغوی ته هم ورکړی کیږي، یعنی نیکه ته او بیا بره دې شي. الجواب، حدیث کې داسې راځي، امام احمد راوړی دی، امام بوداود هم راوړی، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی من قرأ القرآن وعمل بما فیه، چاچی قرآن ولوستو او پا دی قرآن کی چی سجی پا غیبان دی عملو کو، اولبس والداہ تاجا یوم القیامہ، اولبس والداہ تاجا یوم القیامہ، اللہ با دا دمور پلار تا دا قیامت پروز یو ناشنا تاج ورکی، دا با دا دوی پلی سرونو بانی کی خودش، ضوءه احسن من ضوء الشمس، دا دی دا کم تاج چی با دوی تا پسر کرشی، دا دی رنا با دا نور دا رنا نماز دا رہی او دا سی با پلقی. اس دی حدیث کی دا کم حدیث چی منگی ذکر کو، پا دی کی والدہ ہو راگلے دی یعنی مور پلارت، یو بل حدیث مشتی دا بریدہ رضی اللہ عن امام احمد بن حنبل رحمه اللہ روڑے، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی قاری دا قرآن او چی قرآن یاد کرے او پاگے عمل کرے، یوضع علی رأسه تاج الوقار، دی قاری تا با دی قیامت پروز اللہ دی عزت تاج پسر کی، ویکسا والده حلتین لا یقوم لهما اہل الدنیا یا لا یقوم لهما اہل الدنیا، دی مور پلار تا با دسی کپڑی واچولیشی چی داغی سوک داغی اگر بدلنی شی ورکولی که در طول دنیاش دوم را قیمتی کپڑی بی ناغو بوی بیم کسی نا ها دیهی دست دلست دا منگ تا واچولی شوی دا کپڑی او دا تاج او دا عزت دا دست دلست یا اللہ امور پلار بوی وی دو تبوی لشی چی بی اخذی ولدیکم القرآن ستاسو دوانو اگر بچی قرآن یاد کرده و دداغی دلس. نو واضح خود دیسی ده و دی حدیث نظاهرم دیسی ده چی دا مور پلار یاده لکه والداهو سیغه دا مثنم ده یعنی مور پلار ده دو دی
نو کچر ته دې نه علاوه په کې دا نیکه په کې مراتلې او نیا په کې مراتلې نو بیا به تعبیر د جمی سره شوی وي. نو ظاهر دا دی چې دا صرف مور پلار تی مراد دي، د کمو نه چې دا بچی پیدا دي. او په دې کې بلې خبرې ته هم اشاره ده چې خپلو بچو باندې دین زده کوي، دین پې زده کوي، دعاګانې ورته کوي په مخه. الله به دله په دنیا کې هم عزت درکړي او په آخرت کې به علم درکړي. آخرت کې دا لوی عزت ته وګوره چې تا د تاج په سر کړی شي او دغه قیمتي کپړې تا ته واچولی شي، د څه د لاسه چې ته بچی په قرآن باندې پوه کړي. دا بچی چې ته ورته دین وښیې که نه، په صحیح معنو سره پوه کړي په دین باندې، ورب الکعبه ټول عمر چې څو پورې په دنیا کې ستا دپاره به دعاګانې غواړي. که زه درته خپله خبره وکړم، زمونږ والدین الله دې پرې د جنت سهیل وکړي، زه چې درس کوم، بیان کوم، تلاوت کوم، په منځ کې ولاړ یم، هغه تلاوت په منځ کې که بهري، هر دینی کار چې کوم که نه، نو زما ذهن دې ته ځي چې یو دوه غټ انسانان په قبر کې پراته دي، د الله د توفیق نه بعد هغوی ما ته دا هر څه ښویلي. که زه په خوله باندې په ژبه دعا ونه کړم، زما د زړه د کومې نه دعا وښیږي، د زړه د کومې نه. دې باندې به ما څه کولی که زما پلار ماله ډېر جایداد جوړ کړی او ډېر لوی تجارت یې ماته پرېښودی او په ما باندې دومره سبقونه ویلی چې زه ډاکټر وی، زه انجینیر وی، زه پایلټ وی، زه ساینسدان وی، او زه سیاستدان وی. او ټولې دنیوي خبرې دي. حقیقي مینه د بچو سره هغه دا ده چې ته پې دین زده کړې. نو دا بس خو یې بالکل پروا نه ساتي، نو هغه وي که دیني وي که دنیا وي، هغه سیم یو سره نه لګي. هغه مور پلار چې بې پروا دي، بس د خپلې دنیا غم ورسره دی. نو که دا بچی مدرسې ته لاړ، که سکول ته لاړ، که سره څه ونه ګرځي دي. بعض هغه دي چې سم زور دي دنیا له ورکړی. نن وایي ته چې لوی شي ته به څه خورې، ته به څه خورې. لکه ته به وایي چې دی په خپله تپوس ته که ته انجینیر یې که پایلټ یې. موږ خو بس وایي دغه ساده بده خلک وي سره علم نه لري. تا د رزق څوک درکړي؟ ته څه خورې؟ او ستا پلار تا له څه نظام جوړ کړی؟ ته خو ماته ده وښایه ته به ته څه خورې. کوم رب چې تا ساتي او ستا نه مخکې ساتلي دي مشران، هغه رب به در روان هم ساتي. نو په خپلو بچو باندې دین ووایې. دا اوس وګوره، یعنی مور پلار ته دومره عزت میلاو شي د ټولو مخلوقاتو په مخکې د قیامت په ورځ، او په دنیا کې به هم عزت مني. دا نیکمل الک څوک دی؟ لکه دا جي د پلاني زوی دی، دا علم دا څوک دی؟ دا د پلاني زوی دی که نه؟ دا دومره خوږ آواز د قرآن چې وي دا څوک دی؟ دا قاري د قرآن، دغه پلاني زوی دی که نه؟ دا دغه پلاني صرف مور پلار په نه عزت من کېږي په دین سره ګورې. دا راته ووایم د فایده یې دکه په دین سره او په دین زده کولو سره ټول خاندان نه، ټول کلی نه، ټول ملک پې عزتمن شي. زر علاقې وره وي دا جي وي زموږ د علاقې دی، یعنې ټول علاقې پې عزتمنه. تاسو ته دا په دشتي خلک بېځي دغه علم کلی یني. یاره وایي موږ زوی دی پلاني شیخ صاحب، دا کلی خو یو نظر وینو. نو کلی څه شی دی؟ خو دیوالونه دي او خټې دي او ونې دي او ګټې دي. خو د دې علم د لاسه هغه کلی هم عزتمن شو، هغه علاقه هم عزتمنه شو، هغه ملک هم عزتمن شو، هغه ژبه هم عزتمنه شوه. دا جي زموږ پښتنو کې دی وي، او دا وي زموږ د کلي دی، او زموږ د علاقې دی وي، زموږ د ملک دی. دا عزت په دې دین کې پروت دی. نو چې کلی او علاقه پې عزتمنه شي، نو د مور پلار به عزتمن نه وي. څومره به خلک دا به قدر کوي؟ نو دا یو فایده په دې جواب کې چې دا یو قسمه نصیحت شو ټولو ملګرو ته. کوشش کوئ خپلو بچو باندې دین ووایئ او دین ورته وښایئ، الله ته یې نږدې کړئ.
د الله پیغمبر وته وخای قران او حدیث وته وخای الله دې زموږ بچی نیک عمل لوی کی. دغه نه بعد دیو رور سوال کړی دی چې زمنګ یو خپل له هغه تقریبا یو نیو میش بیمارو او بیا مړ شو. یو نیو میش هغه مونځونه نشو کولی ځکه چې ډیر بیمارو. نو اوس دا مونځونه موږ د ده د طرف نه کولی شو او که نه، او یا کفاره ورکو که نه؟ الجواب مونځ ګوره د اسلام په ارکانو کې لوی رکن دی وروستو د شهادتینو نه، او په یو حال کې هم نه ساقطیږي چې څو پورې عقل د انسان سره وي. چې څوک یې په ولاړه کولی شي په ولاړه به یې کوي، چې په ولاړه نشي کولی نو په ناسته به یې کوي، چې په ناسته نشي کولی په ملاسته، او چې په دغې نشي کولی اشاره به کوي. حدیث کې څه راځي؟ مشهور حدیث دی د امام بخاري راوړی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم عمران بن حسین ته وي بیمارو، يصلي قائمة فإن لم تستطع فقاعدة فإن لم تستطع فعلى جنب. بولارة بولارة نيجي بناس بناس نيجي بارا نسوك جيبه بناس تماني موز كي ديبه ركو سجده جي نيشي لغو لده بده إشاري سره كي، أو سجده با پا سجده كي بده ركو نلق زيت تي تي ركو كي بده آگه نلق كم تي تي كچر تا دي طاقت پا كم نئي بلکل درقیدو طاقتی نہیں، یو سڑے دے اس طاقتی نشت، نہ سر خوزولیشی نہ بدن خوزولیشی، مجھتی ساقت شو نا، اقوال خوشتی کن، اقوال خوشتی کن دے با دیسی اللہ اکبر یعنی مالا سنو چت کرو دے با سر نیت ساتی سبحانک اللہم و بلک دوس و لعل يا سبحان رب العلا وسبسيج ذكر أقوال خويا ليش كان وين أغاني خودي كان خا تجي أقوال ولا ما جاز لي يو سريد إن أفعال كوليش يعني كارون نيجي كولي دمانزا ده كارون ناجز شو أقوال ناجز شو مانزج كي مي وين أغاني دي كمذكر دي أغم نيشي ويلي شاقد شو تيرس ها مسوي اشاره خواهی شکل زرکی با نیت ساتی پا نیت سر با منز کئی گورا منزی دیکنه دا اقوال و فعال دی کارون دی او ویناگانی دی پا نیت سر دا هر کار نیت تی ذکر نیت سر تاوی کن خدشی دا کارونم نیشی کولی ویناگانیم نیشی کولی نیت پاتی شو نیت پاتی شو دلیل لے چی پا یو حال کی ہم منز نساقی چی گلی لے چی عقل کار پری دیا سڑے بے ہوشی وست دیرور تا منگ داوائیو که دا بیمار دیسی درجہ کی ہو چی پا یوی طریقے سرے منز نیشو کولا بائی کی مرشو نو بے خو معذور ہے بیسے دے معذور ہے چی دی درجی تا ورسی چی یعنی پا یوی طریقے سرے منز نیشو کولا بے خو دا سڑے معذور ہے کده معذور او او کنو دوانو حالاتو که چی دی مونز پاتی شوی دی دا مونز دا در طرف نهی سوک نشی کولی پا دی بان اتفاق دی دا سلور امامان چی دا مونز دا در طرف نهی سوک نشی کولی کفارا نو پا دی بان ایس دلیل نشت قرآن و حدیث نه ایلا دا اسی سره دا مذہب دا پاره حیلہ اسقاط جوڑے بیداغی دو پارم حیلہ جوڑے خبر تاوی رتاوی نو پا شریعت کی دو منز چاچی موز پر اقو دے دی سا کفارا نشتی خانو سبکو دعا گانے والا وارا دعا گانے والا وارا دا قد طرف نس صدقی کا خودیسی چی یو منز دمرا حساب دے دا با دمرا مسکنان روٹے شو بیدا دمرا روپے شو بس دمرا حساب ویرہو تو لگتا دا مولیانی چی کئی ناغو خاکو تجارتوں جوڑ کرے زکر کہتا کہ بن کی بیا خود تو خیٹی تم سنے ملائی حاصل دے جواب داشو کدہ سڑے معذوری او کہ غیر معذوری نوہا سب منز دے طرف نا بس کفارم نیشور کوئے دوانا نیشتی
قسمه کې دعاګانې ولا غواړه او صدقه دا کده طرف نه ورکه دي شي کې دي شي والله اعلم. درس په اخر کې به سوال کوم ان شاء الله. د یو سوال کړي چې یو سړي خپلې ښځې له طلاق ورکړو او د ښځې د عدت په دوران کې وفات شو. یو سړی له ورکړي خپلې ښځې له طلاق ورکړو او ښځې د عدت په دوران کې وفات شو. د طلاق چې کوم عدت ته درې حیز یا چې چا حیز نه راځي هغه درې میاشتې دا زنانه وفات شوه. اوس دا خاوند دې ښځې له غسل ورکولی شي او که نه؟ دا ډېر ښکلی سوال دی. الجواب دوه مسلې دي. یو خو په دې ځان پوه کول غواړي چې ښځه خاوند یو بل له غسل ورکولی شي او که نه. بیا دې مسلې راځو چې عدت کې دا ښځه مړه شوه دې له خاوند غسل ورکولی شي او که نه. نو اولنۍ مسله دا ده د دلایلو په رڼا کې یو تحقیقي قول دا دی چې ښځه مړه شي نو خاوند ورله غسل ورکولی شي او چې خاوند مړ شي نو ښځه ورله غسل ورکولی شي. په دې باندې ډېر دلایل دي. لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم عائشې ته ویلي وو عائشې که ته مړه شوې نو زه به دله غسل درکم زه به دله کفن درکم زه به دې خښه کړم. نو پیغمبر داسې خبره خو نه کوي چې هغه ناروا وي. یو کار ناروا دی نو پیغمبر څنګه وو چې زه به یې وکړم؟ دا خو کېدی نه شي. دویمه خبره ابو بکر صدیق رضی الله عنه دا وصیت کړی و چې ما له به زما بی بی غسل لا کوي. دریم فاطمه رضی الله عنها چې کله وفات شو نو علی رضی الله عنه ولا غسل ورکړه. او بل دا یو بل ته دا نږدې خلک دي. دا د ټولو نه نږدې خلک دي. دوی حقدار دي چې غسل ورکړي. نو خو دا مسله ثابته شوه چې ښځه خاوند یو بل له غسل ورکولی شي. اوس راځو د ورور دې سوال له ته ښځې طلاقه کړې ده عدت ښځې تېره و مړه شوه اوس دې له غسل ورکولی شي او که نه. نو طلاق په دوه قسمه دی. که چېرته دا رجعي طلاق وي. رجعي طلاق معنی څه ده؟ هغه طلاق چې د هغې نه هغې کې د سړی د ښځه راوپس کولی شي. اولنی طلاق نه بعد او د دویم نه بعد که دغه عدت وي د اولنی طلاق عدت وي یا د دویم طلاق عدت وي نو دا د دې سړي ښځه ده. په دې کې ورله غسل ورکولی شي. که چېرته خلع شوي یا درې طلاقه پوره شوي نو بیا دا یو دې بل له غسل نشو دواړه یو بل له غسل نشي ورکولی. ولې؟ رشته ختمه شو. پوه شوي که نه؟ که طلاق بایني درې طلاقه ورکړی شوي یا د خلع طلاق وي نو بیا خبره ختمه ده. او که چېرته رجعي طلاقي او زنانه په عدت کې ده لکه دې ورور وایي چې عدت کې ده عدت کې مړه شي زنانه په عدت کې مړه شي نو بیا ولا خاوند غسل ورکولی شي. ښه که دا خاوند مړ شي موږ به دا سوال داسې کړو یو زنانه د عدت تېرې او خاوند یې مړ شو او دا وایي چې زه ورله غسل ورکوم نو هم دقه جواب دی. که اولنی او دویم طلاق نه بعد عدت دوران کې ده ښځه نو دا خو د هغه ښځه ده نو خاوند له غسل ورکولی شي که نه شي؟ ورکولی شي. او که چېرته طلاق بایني درې طلاق یې ورکړي او یا خلع اخیستی شوي نو بیا نه شي ورکولی. والله اعلم. دا یو ورور سوال کړی دی چې یو سړی مړی لمبی نو په دې مړی لمبولو باندې پیسې اخیستی شي او که نه؟ الجواب که چېرته دا پیسې دته ورکړی شي بغیر د شرط نه لکه دنی ویلي چې مال او پیسې راکوي خو د مړي هغه وارثان خپلوان رالو دته د پیسې ته واله نو بیا خو پکې څه شک نشي چې اخیستی شي.
لکه چې تاسو سره خو تا خ عمل وکړو هغوی ته له بدله درکړه مکافاه درکړه بیا خو دې ته پیسې اخیستی شي. خو که چېرته شرط یې ښودی یو سړی شرط کیږي چې زه به مړی لمبوم خو ما له به دومره پیسې راکوي نو دا جایز دی، جایز دی، خو اجر ورسره څه شي؟ اجر کمیږي. دې کې شک نشتی چې یو سړی مړی لمبی او هغه له کفن ورکوي دا په لوی اجر باندې دی، عظیم اجر دی دغه انسان چې څوک دا خدمت کوي. خو که دې په دې باندې دا شرط ولګي چې ما له به پیسې راکوي نو اجر یې څه شو؟ کم شو. او په دې پیسو اخیستو کې څه ګناه نشتی، ځکه چې دې د داسې عمل په باره کې پیسې علي او اجرت علي چې د هغې فایده نورو ته رسي. نو عمل هغه چې متعدي غیر ته یعنې نورو ته د فایده رسي په هغې باندې انسان اجرت اخیستی شي. لکه اوس یو سړی دی خلکو ته قرآن ښیي، دا فایده د خلکو ته میلاوي او په دې قرآن ښوو باندې دې څه علي؟ پیسې علي. نو په دې کې څه حرج نشتی، والله اعلم. د ورو سوال کړی دی چې د سحر د اذکار چې کوم دي دا د سحر د اذان نه بعد ویلی شو او که نه د سحر د منځنه بعد به وایو لازم؟ الجواب، د سحر چې کوم اذکار دي د دې وخت شروع کیږي د سحر د راختو نه، د فجر د وخت چې کوم شروع شي د سحر چې روخیږي سحر د منځه ټیم چې شروع شي د دې ځینې اذکار وخت شروع شو. یو سړی دغه ټیم زه نهشم معلومولی، بیا مؤذن ته ګوره. مؤذن چې کله اذان شروع کو نو د دې اذکار وخت څه شو؟ هغه داخل شو. دا د عامو علماو قول دی. ختمیږي کله د سحر د اذکار وخت نو دې کوم تحقیقي قول دا دی والله اعلم چې نور راختو سره د وخت ختمیږي. خو کوچانه پاتې شو نو سحر جنشتی چې دی بیا قضا راوګرځي، قضا یې راګرځولی شي، خیر دی پکې، الله یادول دی. نو د ذکر هغه فضیلت به ورته میلاو شي، هغه برکت به ورته میلاو شي. او غوره دی د هغه چانه چې بالکل یې پرېږدي، غوره دی د هغه چانه چې بالکل یې پرېږدي. خو وخت یې دغه دی، سحر د راختو نه د سحر د منځه ټیم چې شروع شي نور د راختو پورې او د هغې نه بعد چې چانه پاتې شي راګرځولی شي. نو چې کله مؤذن اذان وکړي د سحر د منځه دپاره نو دا اذکار ویلی شي که نه شي؟ ویلی شي، ځکه چې دا وخت دی، والله اعلم. دا یو روز سوال کړی دی چې کله موږ د جمعې سره مونځ کوو او امام ولا الضالین وایو موږ سره امین وایو، خو بیا چې کله موږ ځان له فاتحه وایو نو بیا به هم امین وایو؟ الجواب، امین ویل د سورې فاتحې نه بعد دا د امام دپاره، د مقتدي دپاره او منفرد چې یوازې مونځ کوي د ټولو دپاره سنت دی، د ټولو دپاره سنت دی، خیر دی پکې. یو حدیث کې داسې راځي چې امین دا د دعا دپاره مهر دی. اوس ته په دې ته چې سورې فاتحه وایې دې کې وایې که نه اهدنا الصراط المستقیم، دعا غواړي. امین څه مطلب دی؟ یاله زما د دعا قبول کړه. نو یو پر امین د امام سره او بیا امین کله چې کله په خپله سوره فاتحه ختمه کې نو بیا به ورسره هم امین وې، والله اعلم. دا یو روز سوال کړی دی، وایي ماښام منځ کې قصر کیږي او که نه؟ په اجماع د مسلمانانو ماښام منځ کې قصر دا نه کیږي، په اجماع د مسلمانانو. او دا واضحه مسله ده، معروفه خو چې کله سړی دین نه لږ لري نو بیا هغه ته داسې مسلې راپېښېږي. نور دا خو معروفه مسله ده چې قصر دا د ماسپخین مونځ کې کیږي، مازیګر او ماسخوتن. د سحر مونځ خو دوه رکاته دی که قصر نه کیږي، دونه نه کمیږي. او د ماښام مونځ درې رکاته دی، دا ویتر د ورځې دی، ویتر د ورځې دی، نو دې کې قصر نشته. ما یو پیر حج په دوران کې د عرفات نه مزدلفې ته لاړم، نو جمع ولاړه وه، ماښام ماسخوتن د منځه جمع ولاړه وه، نو زه ورسره ودرېدم. نو یو کس مخکې شوی پنجابي و،
اچھی منزو کو دور کاتے اکڑی میں کسی ماسو تن منزو دید ماسو تن منزو کو بیا ودری دو نمو تاسو بیا ودری تاسو ماسو تن منزو کو اینا من مخام کو نمو مخام دور کاتے وی من قصر کو نمو مخام کی ومن قصر اول پر ولی تو مخام کی قصر کم زکر اسی وی دلت دا طریقه دا چی مخام و ماسو تن بو یوزکی وی دوان با قصر کی دو دور کاتے بکن نمو دا استازو مسئله دو دین کی دا مسئلہ نشتی مخام موز نا قصر کی گی واللہ اعلم دا ارو سوال کرده دیوی اللہ ما تا ہدایت رکرده دا قرآن و دا حدیث طرف تا او دا توحید عقیده دا سنت و عقیده رتا اللہ دا نصب کرده دا سلفیت عقیده خو خلق می تنگی وی سوکرتا وابی وی سوکرتا سوی سوک سوی نو آیا پا دیبا اللہ مالا اجر راکیو کنا چیز سبر کو الجواب من دیرور توائیو چی انت علا اجر عظیم لوی اجر با اللہ تعالی درکی انشاءاللہ لوی اجر چی تا پا دیبا اندی سبرو کی دخل کو پا دی بدو ردو باندی دخل کو پا دی تنگولو باندی جلا خلق تا تنگی او پتا بندی بہتانون لگئی تحمتون دبانی لگئی نمون دبانی گدی پا دی جی تا صبر کیا اللہ بدل اجر در گئی او دا صبر گواری گرے دا صبر گواری صبر گواری قرآن و حدیث من عمل کول دا احسان کار پنے دا باز دلتا سعودی عرب کی جی کمی چی دلتا دا اللہ دا عقید نصیب کی دینا مطلبی جی مزیدی دا کو ملک کول دا سلفیت تیزے که مزیدی دلتا تب پوست قائلین ناسی و جماعت کی درس روان دے وقت کلے او موز قرآن و حدیث پر طریقہ و عبادات طول ایدہ دا مطلبی جی کلی کی ممدگاہ لیتی جی کلی تا ورمخامخ کی کنا نو کچر تا دا توحید دا عقیدی سی زرد کشوی او جدا مسئلہ او کدیسی سرسری بنتا کی جو بیا امخ کرو جو کتاسو خیل کردی و مولی سی بودیو چلی دا ویزا لیتی شو خیلم کردو کنا سحری وی ما خامی ویڈیو چلوالا وی آغاز خطا شیع وی چاہتا چا بودا تلیپون کردی چی علاج بدلو کو یاگا ما خام ویلوی نو دید سر سلفیت ترولی دلی نو دا قرآن و حدیث پیجندلی نی دا کی دینشی کی دینشی او کل دا باطل پرس گیم ام دیسی کئی لکا اللہ دا اہل کتاب مبارک وی سورت علی عمران کی وی دوی با داوی چی دا سچی پا دی مؤمنان و نازیری گی سہر لپی ایمان روڑی دشپی پی سکوئی کفر کوئی نو خلق با پشک کیش چیرے یہود خو پوہ مولیان دی دوی چی دوا پشو خوسی چل لے کنا نو باز اہل باطل خو دا چلوں کئی دا کی دینشی چی او سڑے دی دا قرآن و دا حدیث خون وسکی او دے دی بیا دا اہل بیدع علاری تواوڑی او دے دی بیا بیدعات و خرافات تواوڑی دا کی دینش مڑی کا ٹکڑی ٹکڑی کا نیشی کیا تھی نو خبر میں دی پر رواق اس تھی دا ملکو دا سلفیت تھی الحمدللہ دلتا وہ قرآن و حدیث بندی عامل عام دے اہل بدعو بندی دلتا لاری تنگی دی اہل بدعو بندی لاری تنگی دی اور الحمدللہ دا دی جی کم وزیر دے دا شؤون اسلامیہ نا آغا وقت پا وقت بیان جاری کئی پا دی گمراہ فرقہ بندی پا پرانوان خود بکی رد کوئی او پا دی برد کوئی او پا دی برد کوئی او پا دی برد کوئی نو پا دلتا پا اہلی بیدا و بانی لاری تنگی ری مزیدی بازو دا خیلی جی مزیدی ملکیم دا حالات تی چالتا ورشی گیا نای او حالات چوئی نمی زم ملکو اچار دی حالتا قرآن و حدیث من عمل کل خلق برد سوئی خلق برد سوئی سوک برد توابی ہوئی سوک بوئی دا امریکی پی سی سوک بوئی دا جرمن پی سی را جی او سوک بوئی دا کویت او سوک بوئی دا کجور زور دی او سوک بوئی کمبل زور دی زدی ملگرو تا اکثر دایو زم دی سڑی تا داو آیا و دا کجور و کمبلی چی واقعستی دیول دا چا پا مذہبو وی زمان پا مذہبو دیسی بلای زی موئی کنا نو چی ستا مذہب یو سڑی دا کجور دلا سا پریدی خستا پا دی مذہب کسی چل لے کنا سب خیال دے
دغه مذهب کې چل نه دی کم ته چې ووړی دو کم ته چې ووړی دو هغه ته هو ووړی دو خدای چې ستا د مذهب په کجورو په کمبلو پرې خونو تا کې سي چل نه ځکه چې ستا په کس کې دومره ایمان نه و چې کجورو او کمبلو ته ټینګ شي موږ دې څوک واړی په کجورو په کمبلو باندې ګرځه یاره که دا ټول دنیا راته د کجورو نه دا ټول دنیا راته د ډالرو نه ډکه کی کنه د ډالرو نه او د دنیا د عیش او عشرت راته مخې ته کی چې ته د سلفیت نه یو سیکنډ له واوړه نو انشاءالله وه به نه وړې وځي یو سیکنډ له او ستا د هغې نه خلک په کمبلو واوړي او کله دې څوک په کجورو واوړي څوک دې د امریکې په پیسو واوړي څوک دې د جرمن په پیسو واوړي څوک دې د کویت په پیسو واوړي دا د کوم ځای خبرې دي نو تا به لازم خلک تنګوي تجربه به وي د ملګرو ملکي حالت داسې نه وي که نو لازم ستا مخې ته به خبرې راځي مراحل به راځي ته به صبر کوي او دا نیکان خلک تنګول او په دوی باندې بد بد نومونه یې کول دا داسې نوې طریقه نه ده موږ د جاهلیت مسلې بیانولې تاسو خو به یادي که نه د شیخ محمد بن عبدالوهاب رحمه الله یو بیماري هغه د جاهلیت والو څه ذکر کړې وه په اهل حق باندې به قسمه قسم القابه چې خوجو نو هغه وخت کې به صحابي وي چې څوک به مسلمان شو که نه نو مشرکانو به ورته څه وي وي دا صحابي شو او نن سبا دغه علاج دي څوک قرآن او حدیث باندې عمل کوي دا جي وابي دی او دا جي غیر مذهبه شو دا بې ادبه شو او د مذهب خرج کو او د دا چلو او د دا چلو دا ټول دې دپاره چې ستا سره چې کوم دعوت دی چې ده ته نه څوک قبول نه کي نو د هغې دپاره به دې بدنامۍ نو داسې نه چې معمولي ده باندې څوک سترګې را وباسي او ته نه صبر به کې څه به کې صبر لکه زمونږ یو ملګري قصه کوله د یو کس هغه دلته په دې خبره درسونه مرسونه یې اورېدلي وو چې یاره د رفع الدین منځه کشتي او د امین په زوره ویلو هم سنت طریقه ده چې کلي ته ورغلی غریب کمزوری و لکه یو سړی کمزوری او بل دا چې د قرآن او حدیث هغه خونی زړه ته نه وي کوښ شوی او اکثر کله داسې کېږي قوم هم کمزوری نو هغه بیا امین خو تلی راغلی و امین خو تلی راغلی او رفع الدین به هله کول چې کله بجلی لاړه چې کله په جومات کې بجلی نه وه بیا به رفع الدین کول او چې بجلی به و بیا به خر وګره مټو بیا به هېڅ نه کول نو داسې حالات به نه جوړوي په دې حق باندې به څه یې مضبوط به یې خون هم دا کوي خون دا کوي چې یو سړی ته منه کوي د پیغمبر د تابعدارۍ نه او ته د پیغمبر په لار مضبوط ولاړې الله به درته لوی اجر درکړي دې ورور ته موږ دا وایو چې په دې خپله لار مضبوط اوسه قرآن او حدیث باندې مضبوط اوسه موږ بل څه نه وایو چې بل څه باندې مضبوط اوسه نه نه قرآن او حدیث باندې مضبوط اوسه اوس که چا د قرآن او حدیث سره نه لګي هغه جدا مسله ده په من څوک اعتراض کوي چې ور د دې کس ته وایي چې ته مضبوط اوسه نو زه خو ته مضبوط اوسه په څه باندې قرآن او حدیث باندې قرآن او حدیث کم مسلمان یې نه مني ټول مسلمانان وایي موږ قرآن او حدیث باندې نو کله چې ته په قرآن او حدیث باندې عمل کې او څوک دې تنګوي او وحي ټکی دي بهتانونه درباندې لګوي نو صبر به کوي الله به له اجر درکوي دا یو روز سوال کړی دی چې زما پلار کسان ورسره ظلم کړی دی وژلی دی نو الله به هغه له اجر ورکوي او که نه الجواب اسلام دې خبرې له ډیر سخت اهمیت ورکړی د مسلمان د وینې عزت کول او مسلمان په ناحقه وجل په لویو ګناهونو کې لویه ګناه ده ومن یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه واعد له عذابا عظيما څوک چې په ناحقه یو مؤمن وژني دی به جهنم ته ځي همیشه دپاره الله ورته په غضب کې دی الله پې لعنت وایي او د دپاره یې لوی عذاب تیار کړی او دغه شان شریعت دا خبره هم واضحه کړې ده چې چا سره غدر وشي او ظلمن ووژلی شي نو الله به دله
اجر د شهید ور کوي اجر د شهید بول ور کوي ضرورت موږ دوي چې ان شاء الله ای شهید د ټاپه وګوره د شي یقیني نه لګوي وره موږ څه وایو ان شاء الله چې الله به ستاسو پلار د شهادت اجر ور کوي خو دلته دا فایده ده کې ګوره شهید په دوه قسمه وي یو هغه شهید دی چې شهید دی په دنیا کې او شهید دی په آخرت کې یعنی دنیاوی احکامو کیم شهید دی آخرت کیم او یو هغه دی چې اخروی احکامو کې هغه شهید دی هر چې دنیاوی کم احکام د شهادت دی هغه پې نه تطبیق کیږي کم چې دنیا و آخرت کې دی هغه څوک دی هغه چې جهاد کې مړ شي د هغې نه علاوه اوس داسې شهید چې لکه د خېټې پې په بیمارۍ مړ شو طاعون کې مړ شو دیوال پې راولېدو اوبو کې ډوب شو اور کې وسوځېد چا ظلمن ووجو د مال په دفاع کې مړ شو د بچو په دفاع کې مړ شو دا هم شهیدان دي خو د دوی دپاره دغه احکام په دنیا کې نشتی دوی له ښه باقاعده غسل هم ورکې کفن به ولهم ورکې جنازه به پې هم کې والله اعلم دا یوې خور سوال کړی دی چې زما خاون مړ شوی دی نو آیا زه دا عدت د مور پلار په کور کې تیرولی شم او که نه الجواب په ښځه باندې دا واجب دی چې خاون یې مړ شي نو دا به عدت تیری څلور میاشتې لس ورځې او دا به تیری د خاون په کور کې لازم دی چې د خاون په کور کې به تیری الا لعذر شرعي هنکه شرعي عذر نو بیا د خاون د کور نه تلی شي او شرعي عذر سره هسې مثال به ذکر کړو لکه اوس داسې چې یو سړی په یو کور کې اوسیږي هغه کور د هغه خپل نه دی کرایي کور دی او دی مړ شو او کرایي څه شوه ختمه شو او دا ښځه خو کرایي نه شي ورکول او زه مور پلار کور ته تلی شي که نه شي تللی تللی شي عذر دی یا یو ښځه ده یوازې د خاوند په کور کې ده یریږي علاقه بد امنه ده یوازې ده یا څوک د خدمت نشتی نو داسې حالاتو کې هم ده د مور پلار کور ته تللی شي په دې کې څه حرج نشته حاصل د خبرې دا دی چې شرعي عذر پکار دی او چې شرعي عذر نه وي نو بیا زنانه د خاوند د کور نه نشي وتی والله اعلم دا یو ورور ډېر ناشنا سوال کړی دی او ډېر خوندور او دا د ډیرو کسانو چې کومو کې دا کمزورتیا شتي د هغوی په زړه کې هم دا سوال وي هغه سوال دا دی چې آیا ږیره وړه کول جایز دی او که نه ورسره دا لیکلي دي چې د دې ږیرې صحت شریعت کولی دی وایي بعض خلک وایي چې یو موټی دا د ږیرې حد دی موټی نه زیاته دا لري کوه الجواب اول خو زه ټولو ملګرو ته ټولو مسلمانانو ته یو څو حدیثونه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویم هغه حدیثونو الفاظ چې اول خو دا مسله معلومه کړو چې دا ږیره پرېښوده څه حکم لري یو حدیث کې راځي د عبدالله بن عمر حدیث دی شماره وایي حدیث د عبدالله بن عمر رضی الله عنهما په صحیح مسلم کې دی احفو الشوارب و اوفو اللحا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي برید سپک کوي او ږیره معاف کوي پرېږدی دویم روایت والا حدیث د ابو هریره رضی الله عنه دی په صحیح مسلم کې دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي جز الشوارب برید سپک کوي و ارخو اللحا او ګیری زوړندې کوي ګیری زوړندې کوي یو روایت کې داسې راځي ارجو دریم حدیث والا د عبدالله بن عمر رضی الله عنهما حدیث دی دا هم په صحیح بخاري کې دی وفرو اللحا ګیری ګڼې کوي ګڼې و احفو الشوارب او د برید لری کوي سپکې کوي ښه څو شو درې حدیث د عبدالله بن عمر بل والا په صحیح بخاري کې انهکو الشوارب برید سپک کوي و اعفو اللحا د ګیرې ماب کوي
معاف کول سے تو د قینچی او د بلیٹ نے معاف کئی دی تو معاف کول ہاں بل والا پسی مسلم کی دی سی دے احفو الشوارع و دی حدیثون تا دی الفاظ تا بگورو یو کی داری گیرے معاف کئی گیرے زوڑندی کئی گیرے دیری کئی گیرے گنی کئی گیرے پریدائی دی سمت رو دی جی گیرے صورت دی واجب دی گیرے حکم واجب گیرے پریخو دی واجب دی بعض وی بعض علماء موی چی گیرے پریخو دی سنت دی اگوی دا مطلب نہیں سنت کورا پاربی کی لاری تا ہوئی طریقی تا ہوئی نو دا گیرے دا پیغمبر سنت دی مانا دا چی دا پیغمبر طریقہ دا دا مطلب نہیں چاگا سنت دی کدیو کرو عجر بکشتے ہو کدیو نکرو گناہ نیشتے اس منگ چینا ما سوتن دا منزو کو دا دا پیغمبر سنت دی کنی دی دی نو سو کو سبانے پری چیرا سم سنت دی نا سنت پا معنی دا پیغمبر لا روا نو گیر پری خو دا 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 پیغمبر طریقہ دا دی معنی دا دا اس گور دا خود پیغمبر اوامر دی دیسی اوکا دیسی اوکا دیسی اوکا خبر خمز بوتیگی چی کل راشی پا خپل دیل چی دی پیغمبر خپل گیر سنگوا نو خبر خمز بوتا شوا لکہ حدیث کی رازی پا صحیح بخاری سے مسلم کی رجی پیغمبر سنگو گیر سنگوا کثو لحیا سمہ گنا گیرے وا یہ روایت کی رازی پا صحیح مسلم کی دے کثیر شعر لحیا دی گیری دا ویختے سم دیرو او حدیث دا ابو حریر رضی اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیوی یا رسول اللہ وی زمان مور پلار دے پتا قربانی کلی چی تاسو دا تکبیر و ایمان زکی اللہ اکبر سور فاتحی دا شروع کولو پوری پا دی منز کی چی تاسو غلی نسو آئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیزو خود دا ذکر ویم اللہم باعد بین و بین خطائی الى آخر دعا خانو ابو حریر نبی تپوزی تا دا سنگ پتاو لگی دا یا رسول اللہ وی زینم چی ستا دا گیرا لقی زینم چی ستا دا گیرا لقی اسم خیل دی کنا وڑا گیرا باز وی وی اے گیرا وی ہر آگا وی اختتا وی چی روحا تو بس اسی سڑے دی پینزور جو جامت پریخو دی دیسے دی وی دام گیرا باز وی چی دیرش قدم کی خکاری ہو باز وی پنزور سو کیا باز دوست سورز و جامت تی چی شان اخکاری چی رقی گی او شاید ابو حریر رضا انتو پتہ لگی ہوگا تا گیرہ دکی گنہ گیرہ صحابہ کرام گیری بیدی سی اوہ ام گٹ گٹی گیری بی او دا خو پس سلفو کی دیچ چانے دی نکل چی گیرہ خریل دا خریل خو اتفاقن دا فقہاو اتفاق دے چی گیر خریل سے دی حرام دی پا دی خوی اتفاق تے اختلاف پا سکی دے صرف چی دا موٹی نا برے وڑا کولی شیو کنا صرف پا دی کی دے گو رہے بازوی دا مصر دا قاریان منگ دا پیغمبر خبر رکھو دا قرآن و حدیث مسئلہ بینو سلف صالحین اتفاق دا فقہاو ذکر کرو فقہاو ای علماء سلور امامانی آدھو او دیوی دا مصر قائری قائری تا خوصیب قرآن یاد دی سری پی قرآن یاد کرده و محفل کی ناس دیو او سا اثری ہی پا دی مخ کی تاسو بلی دیلی سا نوری ہی پا مخ کی او چی نئی پروگرام لیجی زی حیرانی مدید جی تو ایچ راشا مثال کے پروگرام لی تلاوت با بگی کے نو آگا پروگرام لی با تازہ جا متو کی دی مصر دا باز قاریان دی گیا دا سی اجامت بو کچھ اُلٹا بلیٹ بھی ہوئی سم دا مخی شکڑی دا سی نو بازوی دا دا کسی دلیل ندے منگ تا تا قرآن و حدیث خبر بیانو اتفاق دا فقاو دا خریل خو بلکل حرام تی لیکن جی گیر پر خودا منگوی واجیب تی بید موٹی نبرا وحل دیکم تحقیقی قول دا دے چی گیری لبا بلکل لاس نوڑی سنگ چی دا پریدا لکا امام ابن حجر رحمه اللہ فتح الباری کی وی امام طبری دا خبر کی سوی
ذهب قوم إلى ظاهر الحديث فكرهوا تناول شيء من اللحية من طولها ومن عرضها. وإذا بعض علماء دا فتوى دا إذا حديث سنگ ظاهرة كده دقشان بيبريدو نبا دا گيرنا ويختا آلي پا پلانو أو نبا پا اوگدو آلي. إمام نووي سوي پا مجموع كي والصحيح كراهة الأخذ منها مطلقا بل يتركها على حالها كيف كانت. إمام نووي سي خبر دادا چه حرام دي دا گرن ويختاق استا بل كسم چه ردق شان بپريدي. بس هي مسلم شرح كم دقيويلي والمختار ترك اللحية على حالها. إمام نووي أو يمن دي قول للترجي وركو چه گير ببخبل حال بان دي بريدي دا ببالكل نوركي. شيخ ابن باز رحمه الله مجموع الفتاوى كوي الواجب إعفاء اللحية وتوفيرها وإرخاؤها وعدم التعرض لها بشيء. واجب ويداري جي جيربا بريدي ما فكيبه أو لاسمور النولي. شيخ ابن عثيمين وي الواجب إبقاء اللحية كما هي. واجب داري جي جيربا سنجة جيردي سبا بريدي ولا يتعرض لها بقص ولا بحلق. نبا جيرا خري ونبا ولكي ظاهر قولهم دقة دي أو دي جمهور الصحابة وسلفهم دقة طريقة دي الصحابة الكرام وغد غد جيري دي دقة بارك رئيسي علي بن أبي طالب رضي الله عنه جاقة بكلا فمن برباني ولا خطبة بك ولا جمع بورد ولا سيلي برالة لا جيري بولا روشي تقل دا مخب ولا ببطكو دا يوم متى جيري ها نا خا قرآن كم بدي ما يدريش دي شي جيرة ببريدي لك موسى عليه السلام جلال كوي تورت بني إسرائيل وسي جلوكو لسي عبادت شروكو موسى عليه السلام جلال بيا وسو نروري دي جيري نواني روري دي جيري نواني لا تأخذ بلحيتي وروري جيري نواني ساعة قوم زمان خبره نمانه لن سوال داره داد سورز و جامتو جاگه ونیو ها که موته و ده موته نخستوک تسوک نیشی نیوه اجامتو نخستوک نیوه کی کنه دیزی ویخته ولی ونیو ولی دیسی ده گیری نراتین کرده و کرده سی ده پیغمبران ده طول پیغمبران سمر پیغمبران چرا غیری دنیا ده طول گیری وی او بید صحابه کرام دا طریقه نو دا خریل کو پا یوزی کی نیشتی او تحقیقی قول دا موٹی نبرا اوڑو که کولو کم داده چی نا دغم ندی کول پکار گیر پریده چی سنگ دا پاسو داوی لگه دا غشی دا گڑا وڈشی او ناسوی که سڑی تی لگ زیادی سیڑو ناری زمین دا خوشی دا گڑی وڈی نشو زمان دا رور ناس دا احمد شاہ دا زمان دا امیر سے او دا سی نور ملگریش دی خوکولی گری دا سینی دکی پرتی دی نو دا دوی دا کو چرت گڑی وڈی نشو او دا دوی سی چیمال او ناسی کسلی دیسی لگا دا ترپونا او دا ترپونا پرید ترپونا مرپونا خوکولی چی سپای ساتی او کلنا کلی گوڑی نو دا گیر بودی خبر برو خوکولی ببکی خکاری کم زیدار بخکاری زا اکثر پو دیخبرو بینونی کیوئے مزم راشی مقابلہ بہوکو راشی مقابلہ بہوکو پا دیسی دیسی کسان چی گیری تازخ ریلی ہو پا بسی آگا زوانان چی داوی گیری پتہ بولو کی کمی اخکول اخکاری کمی بدرن اخکاری زمان گیری دین الحمدللہ مگلو لیسی چل باز بکیلا دا زوادکو دا وادب بغیر دا گیری نا یعنی چی گیری راشی بیا وادنکی او الحمدللہ دا کہ گیر والا تجھو گرن اکثر دا دوی دو خزی بای دری بای سلور بای دا دوی دا گیر والا بای او دا بجیلے گیر لیٹ با پر آکا گئی وی مالا وادن دیکھنے اللہ نے یہ را پکارت او دا کورا دیر یعنی
بیمانی دا چې سړی د خزی د خواهشاتو د لاسه ګیره ګیره خری او ګیره وړه کوي. ما به تاسو ته قیسه کړې وه خبره به رانه بیا اوږده شي. دلته یو کس اوس وتلی کلي ته، هغه یو پیر اول پیر چې راغی د کلي نه، نو دلته څه اته کاله وو په یو ځای تېر کړي وو. بلډ جنۍ غوښته غولې جنۍ نه ورکوله، وایي ته موږ دې یېرولي وو، وایي نه نه اوس هغه نه یم. هغوی زما واده نه جنۍ ولا ورکړه چې راغی لس کاله تېر کړو. هغه ورته لس کاله جنۍ کېنولې ده، پښتو ده بس عادت هم ښه نه وي. لس کاله ته ورته جنۍ کېنولې ده، بوډۍ شوه. ها چې دې تللی دی بیا چې دې جرګې دي او دغه دي او زه خیر دی جنۍ راکړه، نوره توبه مې ویستې ده. جنۍ ولې ورکړه؟ دوه میاشتې چوټي واده وشو، دوه میاشتې چوټي چې راکړه یولس کاله یې تېر کړو. مشر سړی او سپین ګیرې، نو ما ورته ورځې مجلس دا ږیره پرېږده، دا ږیره پرېږدي نه څه جوړ کړي. هغه جنۍ ویجلي زه ښکلی ښکاري، نو ما دغه جنۍ بیا څه عجیبه جنۍ چې تا ورسره په دېرش کاله کې دوه میاشتې تېرې کړې دي او تا ته وایي چې په دې بېږیرې ښکلی ښکاري. دا لا تا ته وایي چې ته ښکلی ښکاري، نور ته د زنانه حق نه ادا کوې، د هغې خواله نه ورځې او نور لرې ته پروت، خو په دې مسله کې هغې راته ویلي دي چې ته دې ښکلی ښکارې ډېر. دا څنګه مؤمن پورې دا خبرې ګوره خوند نه کوي؟ دا ښځه د بچي د مور پلار د قیامت پر ورځ د ور نه شي بچ کولی، که نه بچ کولی دي شي نه شي ته بچ کولی. حاصل د جواب څه شو؟ ګیره پرېښوده واجب دي، او تحقیقي قول دا دی راجح چې بالکل وړه کول نه دي پکار. نو د ګیرې حد څه دی؟ پرېږده. ها استثنایي حالات شتي او دې چې کېږي نه ګورې، دا نادرن کی. اوس یو سړی د ګیرې روانه ده، نو دا خو بیا د ګیرې بېزتي ده. وجو سره ګیره نامونه کته لاړه پر توغاخ ته ورسېده، د اودس ماتي د کینی یا په ځمکه باندې لګي چې کله کته ناسي، دا خو بیا د ګیرې بې ادبي شو. دا اوس معذوره دی، دا څه دی؟ معذوره دی. دې ته استثنایي حالات وایي. د دې داسې مثال، دا داسې نه کېږي، دا کله ناکله دا داسې مثال لکه یو سړی دی، د دې لاس څوک ګوتي پنځه یې کنه، یو نیم سړی سوی شپږ یې، خو دا د هر سړی چېرته کله ناکله داسې وشي. نه دیرن په لکو کې هم داسې یو کس ملو شي چې هغه به شپږ ګوتي، نور دا ګیره داسې یو حد هغې ځای پورې ودرېږي بس بیا ختمه شي. ځینو بعض وایي وینه چې پرېږدو نو د کمې پورې به پرېږدو، ته به وایي چې د خلکو دا داسې روانې دي ټولې په ځمکه پرتې دي کته، دې خو خپل یو حد دي بس بیا سړی پکې بوډا شي، بلکې الټه لا کمیږي. ځواني کې ډېرې او چې څومره عمر ډېرېږي نو د دې ګیرې هغه هغه ګڼوال هم رورو رورو کمیږي، ویښته تیولیږي. او دوی دا خبر رانیولي وایي چې دا خو دا نه دا به کمې پورې روان وي، ته به چې بس داسې سټارټ شي بس بیا کته به ځمکه پرته وي، بلکې دا خو بیا ما وایي که نه ځواني نه بعد چې ځواني تېر کړه دا بیا کمیږي رور. نو الله دې رحم وکړي زموږ په حال باندې. ګیره پرېښوده واجب دي، د دینه یو ویښته اغسته دا هم ناروا دي، یو ویښته اغسته هم ناروا دي. والله اعلم. دا یو روز سوال کړی دی او دا به اخرنی سوال والو، وایي چې زما رور پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خوب کې ولیدو او هغه ورته وایي چې زه په تا سلام اچوم اوس ستا په پلار او په مور او ستا په رونو. نو دیو سوال کی وی باز خلک وی چې څوک پیغمبر په خوب کې ویني نو دا سړی په جهنم حرام شو، نو دا خبره صحیح ده؟ الجواب، موږ نور ځینو کې دا مسله بیان کړې ده چې د پیغمبر په خوب کې لیده څنګه چې هغه صورت وو د هغې مطابق څوک ویني نو دا رښتینی خوب دی، پیغمبر لیده کیږي په خوب کې. دا موږ نور ځینو کې دا مسله بیان کړې ده. او که پیغمبر په داسې حال ولیدو لکه څنګه چې دا رور وایي چې په موږ سلام اچو یا خاندلې یا مشکل داسې حالاتو کې، نو دا بیا انشاءالله د خیر زیری دی. او که داسې حال کې پیغمبر ویني چې غوسه و یا خپه و
نو بیا د سړي له پکار دي چې خپل حال مراجعه وکړي او خپل دینداری طرف ته سوچ کړي. هر چې دا خبره چې څوک پیغمبر په خوب کې ویني په دغو حرام شو، دې باره کې یو روایت شتي. حدیث کې راځي امام ترمذی راوړی دی چې لا تمسو النار مسلما رآني او رأى من رآني، چې هغه سړي ته اور نه رسي چې ما ویني او یا هغه څوک ویني چې زه یې لیدلی یم. نو بعض خلک د دې نه استدلال کوي، خو دا حدیث سندن کمزوری دی، شیخ الباني ضعیف کړی. او بله دا چې د غیب خبرې دي، موږ خو دا دعوه نشو کولی چې څو پورې موږ سره دلیل نه وي. حاصل د جواب دا دی چې موږ دې ورور ته وایو دا خوب ډېر مزیدار خوب دی، ډېر ښکلی خوب دی، انشاءالله د خیر خوب دی، زیری دی پکې دوی دپاره، او هغه چا دپاره پکې هم زیری دی چې بچا پیغمبر پکې سلام اچولی دی. خو په دې خبره باندې دغه نشو کولی چې او په دې خلکو باندې جهنم ورسه شو حرام شو، موږ دا خبرې نشو کولی. دا غیبي خبرې دي او دې باره کې صحیح روایات هم نشتی، والله اعلم. په دې سره د نشست اختتام ته ورسېدو. الله دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې. ورور سره سوال وو چې کوم ځای کو هیڅ خبره نه، هیڅ خبره نه نشي کولی، نشي کولی. بلکل بارک الله فیک. ضرور وی چی منزه بارک خوازیه شو چی مونستنی چی کوری یو سری ده پاره روجو بارک حدیث را گلی دی سریح سعی حدیثو نی چی سوک مرشی او روجی پی پاتی شیوی نو ده وارسان ده خپلوان اگر ده طرف نروجی نویشی دو اختیارات دی اگوی تا یا دی روجی ونیسی او یا دی داغ روجی کفار ورکی پل مرجی دی چه هر سکی. خود آگی بارے که صحیح او صریح حدیثو نراغلی چی بچا روجی پاتیش او دیتا موقع ملاو شوی، موقع تا گره ملاو شوی یلا نو دی چی شا تکم خلق دی اگوی دا روجی نویشی او کنی نیسی وی چی منگ اینیشی نوی او منگ تا تکلیب تی نو بیادی ده هر روجی سور کی کفار دی ورکی، والله اعلم. دغه طریقه ده نو تاوی بخپل تاوی ده دسی سی طریقه ده تیمون بانی بکی که ولی پا اشاره بطیب تیمون کی اشاره دسی زورت ده تیموم خو یو سڑے یو سڑے ودری دی نیشی اشاری تزورشتی تیموم کی کنا نیشتا رو تیموم کولی خا یا ناستے ملاستے تیموم کولی شی خا کبل کو لقی دی نیشی تولا تیموم کولی شی کنا یو سڑے دی بلکو نیشی لقی دی نومو خودی سے کولی شی جلالا صدروالو خاورا کیولا کیدو او تیمومو کی دا آل دا سوالستا برا بروی چی دی تا دیسی ویلے وی چی یو سڑے دے بیمار دے پکٹ کے پروت دے دا سر خوزے دے نیشی او خواہ کی سوک نیشتی و دے بسکے نمانگ داوائیو چی اللہ وی فتق اللہ مستطاعتو دا اللہ نا دوم رو ویرگی سمر چی ستا طاقتی ستا وسی بس دا چی سمر وستے دا کافی دے سوک نیشتی او دے پا دقی انتظار دے چی سوک برازی او زمان خوالا او سوک نیشتی نو پس حال چی دے منزدیو کی، واللہ اعلم. دا کمزوری خبر دا وی چی منگ قرآن ویلے پا ترجمه نپوی گو باز قاریان وی چی تا سوائی سواب پی نمیلاوی گی نا دیسی دیر قاریان ویتو خم چی اگوی نپوی گی پا قرآن باندی قاری خو زمون پا ملکی چی کم قاریانی قاریان آگا چیتو چی قرآن ویتو یادی بس کنی ترجمه ویتو ملازم یادی نا صرف ستوی قاری چی قرآن یاد کردی مترجمه خو اگلم نوری سی نو دا کمزوری خبر دا اجر اللہ ورکی خو فرق دے
دا هغه سړي په تلاوت کې چې هغه یې په ترجمه پوهېږي او په تفسیر یې پوهېږي، هغه ته خونه لري، هغه پکې سوچ کوي، هغه پکې فکر کوي، د هغه سوچ او فکر د لاسه د هغه اجر ډېر وي. هغه بل ته د قرت اجر میلاو شو خو هغه درجې ته ونه رسېدو. صرف دا فرق دی، خو داسې نشته چې بالکل دوی ته اجر نه میلاوي، او که داسې شي بیا خو دا اکثر دنیا جو د اجر نه څه شوه، محرومه شوه. ډېرو خلکو له ترجمه او تفسیر ورځي که لږوله لګوله ورشي، ډېر له خو نه ورشي، نو بیا خو ټول محرومه شو د اجر نه. نو چا چې دا خبره کړې ده کمزوري خبره کړې ده. والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.